سره مې مشوره کوله. ها زویه وایا، ما دا سوچ کولو چې کاکا جی ځان سره په خپل کار کې انوالو کم، د خپل ګارمنټس دکان کې. آو امی، ما ته به یو ښه گایډ لاین ملو شي او هر یو سیز سپروایز کولی نشم، او د هغه راتلو سره زمونږ دا بزنس م نور هم ښه شي. صحیح وې زویه، ته پوس ته وکا. دا هر څه خو ټیک دی، خو امی زه یېرېږم چې چیسے نہ غین کار ہونے کی زویا، کتا آغا سر دا زم والے خبر ہو کی نو کی دیشی انکار ہو کی، خو کدا یو زوی پشان ورتا ہوئے نو آغا با انکار ہو نکی. نبیا ٹک دا، ننو حمل تا ورزم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کی نئی سنگئی سجاد سیب؟ اللہ کرم دیجیے. سجادو دکڑے پا مہوش پا فون راتا ہمستا خبری کئی. جی دا خو ددی مینا دا. صرف ددی کستا ہم. آپا زما دا سجاد پا مینا پورا یقین دے. تا تا پتا دا چی دی وعدہ ولی نرے کڑے، زمونگا تا دمرا پویا ولو نا باوجود بم دی انکار کولو. نن سبا دا خلکو خوخ جنے نوی، بلکہ اغی سر داغی پراپرٹی وی. دا خو ٹھیک وای تاسو. او زما خواہش دے چھ دا میوش پا جون کی سو کم راشی، اغا دا دی سر امینو کی دا دی جائداد سر نا. تاسو زما بارا کی تسلیو کے زما دا میوش دولت یا جائداد سر ہیس غرز نشتا. میوش دا تسلی را کڑی ستا بارا کی. آپا تاسو په دې فیصله کلم خو پیمانه کیږئ نه. الله دې ستا باور قائم ساتي. آمین. السلام علیکم کاشی بھائی، څنګه یې؟ وعلیکم السلام، څنګه یې وسیم؟ ستاسو دعاګانې دي. ها کاکا جی نشته؟ نه هغه ډېر وختي نه تلی دی. نمبر هم بند دی د هغه. ها تا ته څه اندازه شته دی چې هغه به کله راځي؟ نه کاشی بھائی، څه اندازه نشته. اوس خو دام پته نه لګي چې کله به راځي. څه مطلب؟ مطلب دا چې اوس په دکان کې ډېر لږ وخت وي. ولې؟ پته نشته کاشی بھائی، ما هغه نه یو ځل نیم تپوس کړی و نو زه بې عزته کوم. پهله خو ما ته داسې ښکارېده چې کورونه به نه وي راغلی. خو څه؟ خو کاشی بھائی معامله څه بله ده. ما ته ښکاري چې هغه په ګډو وډو سر شوی. ګوره وسیم، تا ما ته صفا خبره وکا چې دکان کې وي نو بس په فون باندې لګیا وي، په ګنټو ګنټو خبرې کوي. چې په دکان کې وي نو گا کوم زه ډیل کوم. ما ته خدا یو خدي چکر ښکاري. نه نه وسیم، کاکا جی بالکل هم داسې نه دی. کاشی بھائی دا غی رزق خوړلې دی ما، ځکه خو یې راسره فکر دی. الکاشی السلام علیکم چاچی. وعلیکم السلام. دانیا درانه وستا چاچی؟ آغا کاکا جی سره میو ضروری خبره کوله، زکه فکرن لار کوم دی خوراغم. حضرت کین ز چه روړم؟ ها نه چاچی، کاکا جی کور کې نشته. کاشی ولتا ته پته نشه چې ستاتره دې ټایم کې کور کې نوی، دکان کې دی. چاچی ز دکان ته تلو ما خو هغه خالتم نو. ته تلی ویلتا؟ جی چاچی ز همالت نه راغم. الا قانون دې ته پوسو نکو؟ چاچی ما دا غوینه ته پوسو کو خو غیدم سپتنه وا. ها
خزا خیر تاسو پریشان کیږی ما زب اوسره په فون خبر یوکم خطو چه اسکه که دانیه تا پتو لگی را نو بیا با خبری کوی چه کاشی دوم داسه روز خط کو نچه چه آقا بلکل بم داسه سنوی مالی جیسه ترا کهی اللہ پامان اللہ پامان مهوش آپا دا دوم رزر دا دیزه نوولی پاسی دا دا آپا مزاج دیر زیاد نازک ده او دا وقت آقای دا خوب ده تو رشتی آوی که نه آو نزو با ولی دا رو خویم تاسو تا او چرت تاسو ته دا خو نه ښکاری چې دا اپا تاسو خوښ نه شوی ځکه پاسې ته لاړه او خو هغې دې باره کې په خپله څه خبره مو نه کړه نو نه تاسو سر لاندې کړی او ناست وی تاسو له خبره په کار وکړه نه ده نیکه ټولې خبرې خو به اپا نه کوي دا هم صحیح ده هېڅ خبره نه ده زه به سبا راشم او په دې موضوع به ورسره خبره وچېړم بس تاسو زر د نکاح تاریخ او وخت واخلئ ځکه چې اپا ډېره نشي سارې دی هسې نه چې د اپا پتلو باندې زموږ نکاح ډیلی شي د بای موډ ولې آف دی نه آف خو نه دی دروغ مه وایا ما په خپله ولیدو چې ماما سره زما باره کې څه خبرې کولې ښه ته پریشانه کېږم ما د هغې به ټیک شي موډ ټول زما په وجه ډېر پریشانه دي کنه پریشانه خو دي نن هم د ارشد د ماما فون راغلی و په هغې دومره ناوخته د څه دی کیدی شي په دې وجه چې تا نور څوک بونه ځي زما په ژوند کې صرف تکلیفونه دي خوشحالی نه داسې ولې وې سدرا ځکه چې صوفیا زه ډېر کوشش کوم چې کاشي ځان نه هېر کړم خو مانه نه هېرېږي کیدی شي دا ټول صحیح وي که زما ژوند ته بل څوک راشي نو ما نه به هغه هېر شي هم داسې به کېږي سدرا ستا او د ارشد غم یو شان دی هغه خو هم هغه څوک هېرول غواړي چا سره چې هغه ډېرې مدونه وو ته هغه دپاره امید جوړ شه او هغه به ستا دپاره حوصله جوړ شي ټیک ده ته بای ته ووایه چې د ارشد ماما دلته کې راوغواړي ټیک ده زه اوس حمزا ته کال کوم زویا ما خو مخکې دا سوچ کړی چې زه دا خبره ستاسو پلار سره وکم خو بیا ما په دې سوچ باندې اراده بدله کړه چې کیدی شي هغه زما په خبره پوه شي خو په هغې عمل ونه کړي انټي تاسو بېغمه شئ چې تاسو څه خبره هم کول غواړئ نو ماته ووایئ او تاسو دا یقین وساتئ چې تاسو سم وایئ زه به پرې عمل کوم خوشحاله اوسی زویا زارا خو بیا څه مسئله نه جوړه کړی نه نه خو ډېره ښکلې ماشومه ده او د هغې چې د مسفاریا سره کومه مسئله وه هغه بالکل حل شوه بلکې ما ته خو ښکاري چې د هغې چې کومه غوسه او ایریټیشن و هغه یو کیموفلاج و زویا کله کله د بچو په ژوند کې داسې څه خبرې راشي چې هغه نه د چا سره شیر کولی شي او نه هندل کولی شي جی ما ته اندازه ده زویا د مور رشته ډیره زیاته خوږه وي مور د اولاد او خاص طور باندې د لورینو رازدار نه بلکې د هغوی د پاره یو ښه رهبره وي د الله د مرضی په مخ کې خو انسان بې وسه وي کیدی شي که زارا ته د خپلې مور مینه میلاو شوی وی نو هغه به داسې نه وي دا خبره خو زه محسوسوم انټي زارا ما سره او پاپا سره ډېره فرینډلی ده مونږ خپل کوشش پوره کوو چې د دنیا ټوله مینه هغې له ورکړو چې د هغې ټول ارمانونه پوره شي خو افسوس مور هغه استی ده چې د هغې کمې چرې مینه پوره کیږي خو زوی تعالم کوشش پکار دی چې هغې له صرف د یو مشر رور په شان خیال او مینه نه بلکې د هغې سره د ملګرو په شان اوسه تا غیل دمرا او سلا ورکا چی
هغه تا سره هر خبره شیر کولی شي. جی زه به پوره کوشش کوم چې څنګه تاسو وایئ او داسې وکړم. کله کله چې موږ خپل بچو له وخت نشو ورکولی نو هغه د کوره پلی آؤٹ پسې په ګرځېدو شي. زارا سره دومره ټیم تیر که چې هغه دومره کانفیډنس شي چې هغه چرې په خپل ژوند کې د غلطي لارې فیصله وکړي. ډېره ښه ده. روټه روړم تاسو لا؟ نه نن مې لوګه نشته. هغه خو اکثر نه وي استاسو ته. ما سره دا ګډوډې خبرې مه کوه پوه شوې؟ کاشي راغلی وو تاسو سره کار وو. ویل چې څه ضروري خبره مې ده وسره. دکان ته هم تللو خو تاسو هلته نه وی او موبایل هم بند وو. زه تللی وم یو کار پسې. هسه جا چې تاسو چرته هم زه لږ هلکانو ته خو وایې. زه هلکانو ته د وینا کولو پابند نه یم. هه کاشي ته لږ فون وکې بیا به وي چې ما تاسو ته نه دي ویلي. ہاں وعلیکم السلام کاشی بچے سنگے خی نومی تاسو چرتا کی زی او زاو رو چرتا لگ بہر تلو ترا سر زی زچی تاسو سر لاڑشم نسب او کم ولی تو زمون نہ خپائی ز تاسو نسنگ خپکی دیشم نومی بھائی وروج په هر زما انتظار کوي. کله نه چې تاسو مال د دې خبرې احساس را کړی دی چې تاسو زما په ژوند کې سم کام دی. هم دا هغه ورځې نه ما تاسو خپل رور ګڼلی خو کېدې شي ویلو کې لیټ شوم. اوس چې دا رشته تسلیم کړه نو دا ممنه چې مشر رور په غوسه په خلکو خبره مني. تاسو ته په دې ضرورت نه پیښیږي. نو بیا قدم را واخله چې ځو کنه. راځه. ولې بچی کاشي هرڅه ټیک خودی کنه؟ اخر دا څه خبره وه چې په فون نشوه کېدی؟ کاکا جی خیر خیریت دی. بس تاسو اول ما سره وعده وکړئ چې زما خبره به بالکل لکه د خپلو زامنو په شان ګڼئ. بچی زه تا د خپل زوی په شان ګڼم. کاکا جی زه دا غواړم چې تاسو ما سره زما په کاروبار کې شریک شئ. څه مطلب؟ کاکا جی زه ستاسو مرسته غواړم. ما ته پته ده چې تاسو ډېر محنت کوئ او د دې خبرې زه ګوی ورکوم چې تاسو محنت کوئ. زه غواړم چې تاسو مخکې لاړ شئ. تاسو زما په کاروبار کې ما سره شریک شئ. ګورئ تاسو که هر یو شرط دی کنه ما ته به منظور وي. بس تاسو زموږ فیکټری جوائن کړئ. یا رضویه لیونی شوې سر اوس د بچو سره څنګه شرطونه؟ همدغه ما سره بس یو دکان دی. زما د کپڑے کاروبار روان دی. ما لپاره دغه کافی دی. کاکا جی انکار نه پلیز. ګوره کاشی زما خبره اوره. قسم خورم چې په ما باندې ډېر ښه لګېد چې تا ما نه تپوس وکړو. زما زړه دې وساته. ستا همدردي ده ما سره. زما د ښې سوچ کې ته بس زه سټیم په خپل کار کې پاتې شو. د رهنمایي خبره ستا فکر ته به چکر والو له درځمه. که څه خبرې نو زه به یې ګورم. او نو بیا ټیک ده کاکا جی چې تاسو زما خبره نه منئ نو مه منئ. زه به امی ته ویم بیا به تاسو ته ویم. یار ته ما ولې د عفت مخې ته ملامته کې مه کوه. نو کاکا جی ومنه کنه پلیز. ټیک ده کاشي بچی زه به کله کله ستا فکر ته چکر دروهم. هم چې غټې معاملې وي بیا به زه ګورم. ګوره ته به ماته د پیسو دپاره نه وې. بالکل نه پیسو دپاره نه. د پیسو راته بالکل نه وې. یو پلار د خپل زوی نه پیسې نشي اخیستې. تاسو اول غاړه خو کېدی او نورې خبرې به بیا موږ وروسته وکړو. زه ټیک د بچی زه به نن اوس ورشم دکان ته. نورې خبرې به بیا وکړو. کاکا جی تھینک یو. اسې د زارا د عفت انټی ډېره ښه دوستي شوې. ریلی؟ یس.
جی پاپا کا ڈیرا خدا بلکہ اشمل ڈیرا زیادہ لکی دچی اگی سر اسی گی خیر کب نہیں ہوتا ڈیرا انجوائے کے دے اشمل پا بانا روزانہ ال تروانا تاسو دالتا زمات لونا سا پرابلم دے نا زخو ڈیر خوشحالی گم چتا پا خو خلکو کے ناستا پاستا کے ہاں دادا اشمل تعریف کی گی نہ بچے زمون اشمل لڑے رہا نو پاپا دا اگے کور ترا وستلو پلین بکل کوی تاسو ولی بھائی زوم دا غوالم بچے ہو اکس موی چس ٹائم تے ہانا پورے دے صبر کو اسی بھائی مس ارادہ بدل شوی دا ولی بھائی اسی پاپا بھائی تاسو سر خبر کول غواڑی ولی س خاص خبر دا اکسم پاپا اشمل دے پتا انٹی پکور کے ڈیرا پریشان دا نا اسے خو التا ٹول خدی خسوک دا سی دی چی دا اشمل پا اسے دو آگی تا اعتراض دے یقیناً دا اعتراض بوم دا نہیں آتای بدا خبر دا زارا بچے دا چا بارا کی دا سے خبر کول نہیں پکار سوری پاپا پاپا خو دا اشمل زلپ اخپلا ملتا نلے گی بلکہ آخو زور کورتا واپس دا تلو پروگرام جوڑی نا بھائی تاسو اگی تو وای چ چرتم دتلو ضرورت نشتا پاپا تاسو میں مفت سره خبر او کی گنا او بچی ستا ایگزامز پاپا پورے دری میاشت دی ایگزامز تا او ز تاسو سره پرومیس کوم ز خپل سٹڈیز باندې فل فوکس کوم څنګه بچی د دې په وعده ادبار کو او بکو پاپا ٹھیک دا بیا به هم نن ز ایفت سره خبر او کما اوس خوشاله ای ډیرا زو شاپنګ لا رازی دانیا لوری دلتا داسی پناستا سے سوچو نگی چاچی ماں سوچ کے بولو چی خلق رشتیا وائی چی سوک شک کئی اگر صرف زال تکلیف فر کئی نا لوری شک خو آغا چنجے دے چی رشتی ڈیری پا بے رحمی باندے خوری خوایا سوچو کو چی کاشی راشی زو کاشی با صوفیا کرا لاڑیو تا خو ډیر ښه خبره ده لوري صوفیا به خوشاله شي یا الله هموس اوس مولید لغوی دوانه یوزه ډیر په خنداګانو خبرې کوله دومره په خنداګانو ما تاثیر هم نه دی لیدلی یاره تنگ شو مدله بس فیان ورکول ورکولو پرې د چیزی اساره نه کوي اوس درته یم د دې کورا دانیا دانیا ادھرے گا چاچی جب تنگ اشم پخپلی بے عزتی برداشت کولو یا